د اروپایی ټکنالوژي شرکت د اروپایی ټکنالوژي شرکت په 12 کلنی کاری تجربې سره له نړیوالو نامتو شرکتونو څخه د لمریزې انرژي با کیفیته او سټانډرد تجهیزات را وارد کړي او په مالی پورې درنو هیوادوالو ته وړاندې کوي. د اروپایی شرکت د نویو محصولاتو په کارولو سره ډاډه، تلپاتې او ارزانه برېښنا ستاسو په چوپړ کې ده. پته بهبوري څلورم سړک درېیمې ناحیې ته مخامخ کابل افغانستان.